قران زمون د فارغا مضمون دی الله مون ترا لګل دی او نبی کریم صلی الله علیه وسلم او داغه صحابه د قران داغه مضمون اغه نمونی دی او پریکټیکل چه ته ویل کی څنګه به ځان یو عظیم مسلمان جوړوم صحابی ته وګوره خدا به وی زبر ځان څنګه یو عظیم مسلمان جوړوم صحابه بیانو ته وګوره نه د خاون په ښځه دا حق دی چې خاون له تکلیف مه ورکوه نن سبا لږ تکلیف وي نو ښځه زر خاون ته وایي ویړه مې د دې سره مې غم لږ نیم شو غم مې سپک شو غم دې ټول زما پړ پروت وي خو چې خاون ته صدمه ونه رسېږي او خاون ستړی نه شي خاون په اطمینان ډوډۍ وخوري او خاون په اطمینان دمه شي هغې نه رسته به ګورو دا هوښیار هر چا کې نه دا سوچ پر چا کی نی او دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ دا خاون پا خدا حق دے بالکل باقی دا نن خدا دا خاون حق منی او نن دا خاون خدا حق منی دوالا دا یو بلن لری پری او کدا خاون خدا تاجتی نو سزا نینی کی چا جتی ختم شی قیس اخلاس شو کدا خدا خاون تاجتی نو زان سا نینی کی فریاد مریادو کی او سرگی بوسی را بوسی کی نو خاون پی رحم راشی نو خبر اومنی او چه آغی داغی اغا خپل آغا عجت پورشی بس بیا خیر و خلاص نا حق دا خاون پا خدا دے او دا خدا پا خاون دے که دا دوار دا خپل و حقوق و خیال او ساتی نو جن مزیداری و خشتا بی بچی با مقصد چل بیاز دا کئی دے دا خاون حق وی دے زمانہ کی خوچی خاون دا بار راشی پوٹے گن دے معشوم تا پلا را چا غصہ کردی خیر دے پا گاون کی خلق غصہ نہیں خیصد باس دے غریب ستل استومان راغی گوڑے کلے دے او چاری راخ کلے دے ستل استومان خولے تے بیگی او گرز بار پا وڑو دل خلق لو بے کئی چا فلان کی گاونڈی وقتی ام کنز سپیڑے مو استاو منگے ٹولو کنزلو بس دا غریب خو پستل استومان دے پا منڈا ٹو پک دا گوتی کے ورغر ہوئی چی بیا پزان پیگی پندش پگی غزو دی رستو بیا سوچ کئی پختون کار مخ کی کئی سوچ رستو کئی او سوچ پا مخ کے کئی کار برستو کئی ان کار مخ کیوں کو با رستو سوچو نہ کئی او دا میں سا غلطی اکلا او دا سا گناہ میں اکلا ملاتا ہوئی دی گلا بس چل کو او دا جرگا با کہہ رہا لہو دے سر بس چل کو او وقت سرے سوچ نہ کو او وقت سرے فکر دینے کو شریعت بانے عمل دینے کو مسلمان نہیں صبر ہو کا صبر صبر نشتا نہ خدا کی صبر سے نہ پسلی کی صبر شتا سلی کیم دا صبر نشتا جی بیخ دے اوزا مرداری خوستل استومان رالم نو فوراں دلال پلد دل کو چی خم مضبوط اگا چاریو چا تا گیو دیم لالے والا رو برے سر لنا گواری یا بس کہ دوے مخدم ہم سوک نظر کئی دیم لالے رو برا والا چی بیخ دے اوزا خوستل استومان رالم چی داتا تا بیا علوی سچلو شو دماغ گاوندی دے خیو قلل سبا دا آغا بچی ریزب ہوتا غصہ ہوکم سبا دا آغا بچی ریزب ہوتا سپیڑا ورکم سچل کیے گی اس پروانشتا اقلی و توخو که دا یو زی یو سری خد توی بیا با خد جا تخاون تا شیطانی بنا کئی دا حقوق و خیال بلکل نشتا دا گوان خیال بلکل نشتا دا مشر خیال بلکل نشتا دا سپین گیر قدر بلکل نشتا دا پتی قدر بلکل نشتا دا ملا قدر بلکل نشتا دا جماعت قدر بلکل نشتا دا مسلمان و دا مسلمانه قدرم دا خلکو دا دلنا ہوا تر بس یو سید زمون خلکو مد نظر دا جی پیسا پیدا کول دی بس پیسا کم دا و تنخواہ کم دا طالبم کم لاس باندی با طور پٹیم تلم او سر بم پا طور پٹیم تلم بولے طالب کم جی مظاہرہ بکم او روڈ بم بندم او چغی بم وام تنخواہ کم دا حکومت تنخواہ نرکی او سکیل کم دی حکومت سکیل ندیت ٹک تاگا ساخ پل قانونی حق دی جسے کہہ کوا خود دین دا پارا من چاہتم گوری طور پٹیم پا مٹونو تلل یو بچی یو زل دا پلار نافرمان دے یو پلار چرتا بچی سر دے اسلام مطابق خبری نکی من چرتا مظاہرہ و نکلا خپا منو شو یو نن دوڑای نخورا ما یار دے بچو می من ندے کلی علاکہ رشتہ ہوئے کلی بیدا سی چرتا تو حال نپیدا کی نن نخورم ستادا لاس دوڑای خد تاوئی تا من ندے کلی خد خاون تا چرتا امدو نوے چی بس من اوڑا نن ستا دوڑای نپخوم او دت پخب اکم تبیو خور خود بے نخورم تا من ندے کلی نہ مظاہرش تو نہ خفگانس تو ولی دین دویم نمبر کے دے دویم کے شو بیا بلاخی دریم و سرورم و پینزم نمبر کے دے بس پیسہ ہو گٹا ہوں پا ار طریقہ چھے میں ہو گٹا لا وہ چھے بس دا پردے جیبو ہم و خپل جیب ڈککم اوزان لکار خانہ جوڑا کم اوزان لجیداد واخلم اوزان لزمک واخلم اوزان لموٹر والم دا سوچ نشتا چھے پلک بکے و دار سب دن پاتی گورے دا دان سر آخیرت تا نشے وڑے قبر تا با پدق یو کفن کے دے